السلام عليكم من دي تواروز دي جولاي تاريخ لازم بابي كاردي نومي ستيشن كي رواني يبقى تاسو تا سر داخل ستيشن ډیر مزدار دی ډیر All the world should come inside. You want that? Yeah. Come here, please. Sorry. Ready? Are you ready? Ready. The train station or the... There is nothing. Let me get your... Ayo, car is not going to be able to get دا پیکارلی سرکس دی او دا د ډیر تاریخي ځای دی دغه د لندن لکه په دې چې څومره تاریخ معلوم دی خو دلته کې لکه بزنس کولو کې او دلته د مخکې بسنی محلونه ډیر زیات وو دغه به ډیر زیات وو تھیټرې به ډیر زیات وو دا دې چې دا دغه ځای او دا خونه او مزو او دغه او دا د دې وجې نه دا ټورسټ دغه چې کوم دی نو مرکز دی لکه سیلګر نه دي لکه دلته چې لندن ته په چکر راځي نو خامخا به هغه دې ځګي ته راځي چې ورته دا پیکارډي سرکس ویلی کېږي نو په دې وجې نه دلته مختلف خلک وي او بیا په دغه ډېر خلک داسي چې دلته هغه په انګریزۍ نه پوهېږي لکه که تر چا سره په انګریزۍ خبرې کوي نو هغه وایي نو انګلیش هغه خلک وایي چې خاص کر دا د یورپین نور ملکونه چې کوم دي چې ستا ته به انګریز ښکاري خو د هغو سره خو سپینی خو نور په انګریزۍ نه پوهېږي نو دلته کې دا یوه تجربه زما وشوه ما چې دام درته وویم اوس په د خره دا چې به زه بیا ځم چې په مخه باندې هایډ پارک ته به ورښکاره کېږم هلته یو دغه دی د کوم چې دا داسې د پایو والا پیزارون باندې خلک منډې وهي که نه هغه به زه دغه کوم او هغه به تاسو ته هم خیمه خو دا دلته کې زه کوشم ما چېره دا مزه هم تاسو ته وښیم چې دا څنګه ده دا نن ورځ ډېره ګرمه ده ډېره زیاته دی دوه درې وجوهات دي دلته د پ
फुटबॉल फाइनल दे द स्पेन और द इंग्लैंड तर मंज आगे पकी हो दगा दे चिदागे दो जिन खलक देर पूरे जोश दे दगा दे असे रजम गर्म दा हो दगा दे न देर ज्यादा दगा दे खंदवर और देर ज्यादा دی تو گورے ددی سے داسے کل رکشی گورے سونم دا گورے دد مخ مخ دد پیکارلی سرکس دا گورے دا پوارا شانتی دا گورے دیتا داس د سوړو کالونه د ډیزاینر روان دي او د دې یو هغه پیژنګلو دا یو پہچان دي چې خلک هم دا پیژني د دې نه ډیزاین بدلیږي نه دغه بدلیږي دغه شند دغه دي ډیر تاریخي دي دا حساب به هایډ پارک ته نن دا اتوار روز دا او دا جولای سوار لسین تاریخ ته موسم ګرم دي او مې هم دا اوسته ده د هایډ پارک او دا د خلک دا چې کوم دی نو دا په دې دی وړو وړو دغه باندې کوم نه دوه منډه وهي بس شپالس میل لار وهي دوه بچ کوم نه دغه ته ځي نو دا ګورې دنیا د خلک دل راغلې او مې چې تاسو نن دا وخم دا تماشا تقریباً 16 مائل ہے میں پاکستان سے ہوں آپ کہاں سے نہیں آپ کو بھی دکھا رہا ہوں اچھا اچھا نوجوان ہوں دادی دادا انڈیا کا سب پاکستان میں لاؤ شو کمپٹیشن منڈا تقریباً سدا پاڑا سو میلو دیکھو زوان بڑا گانا قسم پری مل دی شل زلمی ورسر زین بڑا گان رفتار شورو کو تاسو تا گورے اسی دا ڈیرا مزہ دار لو بدا ڈیر دگا دیز دکول اس گران کاری دا مادل تا دا کڑے دا زین کا سال دی خو بہرحال پا جون کے ہر سم مزہ کئی تدو تل مالا خون نا کئی رشا خبر دا سیدا کز ما دا از دکول ٹیم وے کنا ما ٹک دا از دکول او کوشش مکو خو از دسی کرا پری وتے او اڈو کے دی مات چھو پدی عمر کے بیا دا بوڑا اڈو کے نہ جوڑی جن دا وجہ نہ تے زل کٹے جان ساتھما دا ډیر زبردست لوبه ده ډیر خوند کوي مله ډیر خوند کوي ګورای وته د دې رفتار د دې دغه دا ډیر مزه کوي ډیر خوند کوي ګور وته دا بوډا په کیمرا باندې دې زما له مشر دی خو چې د ورکوټوالي نه زده دی که نه نو دغه دی کولی شي ګورای وته گورای گورای وتا گورای گورای وتا گورای واشوی دا وسوزی دا ہائیڈ پارک نہ باہر دا تا وسی دا ہائیڈ پارک گیٹ تے تے دین باہر ہوا تا نو دا پلے چکم دین وز دا
ویلنگٹن میموریل وای دا اخوا مخامخ چکاری دا دا چ پی جوړ دے دا ګورا ا دینه چې دا په مخه نیر لاړ شین دا په چکم دی نو دا غته لاړ شي دا پیګاتلی دا غته او کدی د تاو شو هغه طرف ته خې طرف ته نو دا به چکم دی بکنګ په لاس طرف ته لاړ شي دا ګورې وتا دا روان دی خپګرک ګورایس دې کې دا لا کان ډېر تیز دی ګورای سونه خون کوي دا ورداس په مخم ښه دا به شپاړس میله منډه وهي دې قشل په دې رفتار به روانې دا به ګرینویچ ته ځان رسی ډېر زبردست ډېر مزه وکړه رښتیا خبره داسې ده ما راغې په دې عمر کې مزه راکړه نن ورځې هسې هم ډېره داسې مصروفه شانتې ده د سپین او د انګلینډ تر منځه په یورپ ټرپای کې چې کوم دی نو د فوټبال میچ دی په اته بجې به د دې د یو کې ټایم مطابق په اته بجې هغه شروع کیږي نو زیات خلک هغې ته هم دغه دی دغم یو پدې کې دغه د نجات خلک د جنډې منډې اغستې دی او دغه دی ډېر پرجوش دلته کې فوټبال ډېر دغه دی په اته بجې باندې باقا شروع کیږي هغه زیات خلک هغې هم دغه دی پدې کې ځای په ځای دسې دا غټ غټ سکرونه لګېدلي دي او دغه لګېدلي دي نن ورځ په دې حساب ډېره ګرمه ده زم بس دا دغه دغه ختم شو خلک لاړو زه به مس خپله لار اخلم زم به چې کوم دی ځګې نه مربلار سټیشن ته دغه ځای نه به سنټرل لاین ته خیجم او زم به کور ته او په اته بجې که خدای ته منظوره وه د فوټبال میچ په ګورم په ټي وي باندې بیا څنګه رزلټ راغلم کور مربلار سټیشن ته دادې دې ته ور نه وځم بس جرنی ختمه پمانه